چونکه آقای نجف علی مختلف مسائل تاسو ته بیان کړي دا د چونکه انسان دی بیا هم په ویریږي زه یو ابتدایي باب د مسایلو څخه وضو ولا باب دی ګرچې بیان شوی دی شهید هغه هم بار بار دا مسلې بیان کړي خو انسان دی په ویریږي انسان ځنه وخت کې توجه نه وي لذا زه یو وارې بیا درته ریپیټیشن کوم اچا څه غلطۍ وي دغه ریپیټیشن کې تاسو لیدای شو چې دای مو غلطۍ دی په کار دی څه وی بس ویلې څه المنز یو بهترین عبادت دی چې ما تاسو پنځه وخت خدای ته کوو یو المنز انسان صحیح نه وي نو نور شي نه بیا څنګه انسان ټیکی هغه د لپاره وضو بنیاد دی په کار دی ما تاسو وضو صحیح وي خو یو افسوس کوم یاد وساتو هغه دا دی مو ته ډېر کسان راځي اوس پورې داسې کس مو نه ولیدو چې هغه مو ته دا ویلي وي چې هغه صاحب زه لږ تا په مخکې لږ وضو وکړم د ما وضو خو لږ وکړه چې صحیح دی که نه دی صحیح ویلې شرمېږي دی باندې دنیوي شیو باندې نه شرمېږي آخرت عمر بر سودا دی هغه نه ویلې و شرمېږي اوس پورې یو کس فرد واحد مو ته نه دی راغلی چې ویلي وي چې هغه صاحب تا په مخکې مثلا زه المنز وکم قرائت وکم بسم الله نه ونیسه السلام علیکم ورحمت الله پورې ته لږ ایمو المنز وکسه کوم ځای کې غلطي دی وی بسره ته حالانکې دا شی امامانو ته به ورتلل صحابیان به مثلا زه مثال درکوم حماد بن عیسی نمیږي شپږم مولا صحابي دی ټول عمر امام نه حدیثونه نقل کول یو ورځ شپږم مولا ته پښتنه کې حماد سپینګیره شوی سار وخته د سپین شوی دی ګیره د سپینه شوی دی لکه پاتېګ المنز خو وکړه المنز د صحیح دی که نه دی صحیح حماد د مولا ته مولا د المنزه ولا حدیثونه روایتونه د ټول موتونه نقل کړي دي لیکلي مې دي خلکو ته بیان کړي دي اما المنز به څنګه صحیح نه مولا ته خو خیر ده ته خو لږ المنز وکړي ته المنز لږ وکسم حماد څه کله پاتېږي المنز وکړي مولا په حضور کې المنز خاتم شي مولا ته حماد ته شرمېږي نه ګیره د سپینه شوه سپین ګیره شوی ټول عمر د ما سره تیر کو اوسه پورې د یو المنز خدای ته ټیک نه کړلو اللهم صل علی محمد و آل محمد ځنه بیسیک شیونه دي ډېر ابتدایي شیونه دي ټیک ده زه مثلا مدرسه مو ویلې ده تا پړه لیکه کاسې خودي کې شرم خبره نشته کیدای شي ځان ځکه غلطي وکم کیدای شي تا ډېرو ځایو کې غلط وي په کار دې څه ټیک کو کتابو ته رجوع وکړو ځان هغه کو اصلاح کو خاص کر ماه مبارک رمضان دغه اصلاح میاشته ده کسا وضو زه اختصار سره تاسو ته عرض کوم اول نیت څه وضو کوم نیت کیږي دوا قسم ته نیت ده یو مستحب ده یو واجب ده وضو یو نیت نه ده قربان ده شم وضو نیتونه دوا دي واجب نیت ده مستحب ده وضو کچېرې المنزه وخت نه ده شوی المنزه وخت نه ده شوی چې ته وضو کوي ته به مستحب نیت کوي ته به قربتن الی الله نیت کوي مثال کے طور پر 12 بجو دی 12 بجو نے ظہر نہ کیږي 12:15 نه کیږي زه اوس اکثر کسان ته پته المنزه ته مو تاسو تیارې المنزه نه الاذان مخ کی کوو یعنی اکثر الوضوان 80% وضوان مو ته مستحبی وضوان دي المنزه واخنا اذان نه مخ کی دی لذا دی کی به تاسو نیت دسه کوي وضو د قوام قربتن الی الله کله چې اذان درنې شروع ده یا اذان شوه ده یا المنزه واخ شوه ده اذان څخه تړلې خبره نه ده ته پته لګیدلې چې المنزه واخ شوه ده 12:15 شوي دي مخام المنزه واخ شوه ده ته اوس وضو کوي المز نه ده کړه ته بیا نیت کوي چې وضو د قوام واجب قربتن الی الله لا پاره د المنزه کې ویل ضروری نه ده خود دا نیت ضروری نه ځکه مې ته جبه سکم خدا ز د کولې د پاره ده یعنی څه اندازې تو زړه کې دا شی دی چې اذان شوی دی المنزه ټیم دی زه د المنزه دا وضو د المنزه ته کوم و دا وضو ما واجب دی اندوره څه پوی بیا کافي دی چې بس بمبې د خلاصه کې وضو شروع کو کافي دی د ژبې باندې هغه کسانو ته ویل ضروري څنګه شک کوي چې نیت مو وکړو نه مو وکړو پس اول خبره دا شو دویمه خبره دا د مسله اکثر ذکر کوم وضو درې قسم ته دی یو وضو واجب ده یو وضو مستحب ده یو وضو حرام اشته موسی وضو مستحب تاسو ولیدو چې اذان نه ده شوی ته وضو کوي دا مستحب وضو ده اذان شوی ده المنزه ټیم شوی ده المنزه ته وضو کوي دا واجب وضو ده یو حرام وضو هم شته ده تاسو کله غسل جنوبات وکړلو غسل جنوبات نه ورسته وضو حرام ده
یعنی ځان پوه کوئ نه کیږي یعنی کوه کو بدعت د حرام کار د وکړلو اجازت نشته ده غسل جنوبات کې ایننا یو پیکیج یخه شوی ده څنګه ته د موږ یو وضو نه یعنی غسل جنوبات کې هم غسل ده هم پیکیج کې خدای اور کې وضو یخه ده دا متفقون علیه مسئله ده هر یو مجتهد مسئله ده څه غسل جنوبات څه کله ته وکي وضو ضرورت ته نه صرف څه نشته مستحب نیت څه نشي کوي ځنه کسان اوسه اشتباه کړي هغه څه خو خیر ده ټیک ده مو ته ویلي څه ما کوه زحمت ده دا زحمت عنوان څه نه ده زه اندسه کوم مستحب نیت څه نشي کوي ثواب نیت څه نشي کوي ځنه کسان یې کنه روایت کې د سره غلي دي الوضوء علی الوضوء نور علی نور کچری چا یو وضو وی وضو باندې بل وضو کوي نور باندې نور ده خبره ده اما دالتی نشته ده خبره غسل جنوبات نو رسته ته وضو نشي کوي مگر غسل جنوبات د کړه او لوري باتروم د ټین کو لوري څملسته خوب د کړه دی هغه غسل جنوبات ولا وضو د لورو باطل شوی دی اوس وضو بیا کوي یو صلوات واستای محمد و علی محمد کسا اختصار سره عرض کوم وضو کې دوا زیونه دي څنګه پکور دي ته ومینځي دوا زیونه دي څه پکور دی هغه ته مسح کې منځلي ولا زیونه یو مخ ده لسونه دي دویم مسح ولا ځای سار ده او خپې دي دغه ځکه لک پکور دی پوه شو بار تویلی شوي دي څه مخ مینځي څه کوم ځینه تا ټنډې ویښته څرګندېدل ټیک دی اوس سار ګنجای شوی دی سار ویښته د نشته خو هغه ځوانۍ کې چې کوم ځینه ټنډې ویښته څرګند شوي مغه ابتدا دی ځینې سارې انتها دی خو ویلي شوي دي چې لږ کار ته اوسې لاړ شه لږ اوسې پورته لاړ شه په لنډوالي کې هم دغه دوو ګوتو مانځه سترې اوږدې ګوتې چې کوم دي الویشته څه کله کې دغې الویشتې مانځه کومه احتاره چې دا تونې واجبه دی بهتره دی چې لږ استه دسته ورسې لاړ شي تا داسې یقین درته حاصل شي خوب دا شو مخ منځله دی اوس دې کې مخ منځله کې یوه مسله دا دی ګیرو والا کسانو دپاره کوم کسانو ګیرې دي ګیرې دوه قسم ته دي یو چا رنګی ګیره دی څهغه کې پسته بریخي ځنه کسانو ګیره ګڼه ګیره دی څهغه کې پسته نه بریخي کوم کسانو ګیره څه رنګی دی په کار دی چې هغوی پستکي ته اوبه ورسوي چا څه ګیره ګڼه دی هغوی پستکي ته اوبه رسوله ضروري دی ګیرې باندې پاسه کافي دی دا د مخ پوزیشن دی خودی کې یو شاید ته عرض کم کسا مخ ته اوبه دوه ورې چوای شي یعنی یو ورې چوله واجبه ده دویم ورې چوله ځنه مجتهدان جایزه ګڼي هغوی سیستاني خویي بزرګور دوی مستحبه ګڼي که دویم ورې د واچولې مستحبه ده دغ کې لږ غوندې کې پیدلې ضرورت شته ده دا اکثر کسان دغنې لږ په کار د ځان پوهي کې کسه د مخ ته یو ورې داسې دی زه مخ ته همداسې اوبه چوم نیت مې ماسې د وضو نه دی کړی لاسونه مخه ومینځل مخه اوس ورته مخ ته مینځم یو دوه درې ورې اوبه مې واچولې اوس مې نیت وکړو چې اوس وضو شروع کېږي بس نیت مې دا وکړو چې وضو هم شروع کوم او یو ورې اوبه چوم نیت کې مې ونیوله چې اول وار مې دی خو یو ورې اوبه چوم بس کافي دی ایکې ورې اوبه واچوه کافي دی بیا څټه اوسې دویم ورې ایکې ورې اوبه واچوه کافي دی اما که چیرې ته نیت کې داسې نسي څه اول وار کې به زه پنځه وارې اوبه چوم چوای شي ته دا وار نه ځان پیولی دا مهمه مسله ده بار اول نموده مرتبه اول بار اول کې اوبه چوله که چیرې ته نیت کې ورته ونیسې لږ شکي یې لږ یقین د نه کېږي مخ څو پرې ښه ډېر نه ومینځې ښې ډېرې اوبه ونه چې ورې یقین د نه کېږي خیر ده ته نیت کې ورته ونیسه څه پنځه وارې پنځه موټې ډکوم وار به مو څو وي اول وی اول وار کې ته پنځه موټې ډکوای شي کسی نه پوه شوی مثلا ما نیت وکړو چې وضو د کوم المستمع شاید وجه قربتن الله یو موټی مې ډاکو مخنی مې ومنګلې بل موټی مې ډاکو بل موټی مې ډاکو بل موټی پنځه وارې مې واچولې خو نیت کې مې دا اول وار دی کوم اول وار مغه اول وار څه واجب دی کوم واجب وار څه دی مغه دی خو بیا د دویم وار کې احتیاط پکار دی دویم وار کې احتیاط شي پکار دویم وار کې چونکې مستحبه دی یو وارې واچوي کافي دی یو ور نه پورته بیا ما چاوه بهتره دریم وارې خو بیا چوای نشي حرامه دی صحیح نه دی یو صلوات واستای محمد و آل محمد بیا لسو منځله دی کسه لسو منځله کې هم ما تاسو ته لسونه مینځو
څنګلې نه ونیسه مینځوي ګوتو سارو پورې دغنې په کور د لږ ځون پوی کو ځنه کسان شاید هغوی لسونه مثلا اول کې لمده شوي دي مینځلي دي ځنه کسان دغه ځي پورې راشي مخ ته وسې نڅي قربان ده شم مخ ته به ورپسې څې ټیک دی اول یې تو لاس لوند شوی و اول کې ته داسې وکړه چې څنګله میندې څنګلې نه لږ پورته لاړ شه څنګلې نه لږې پورته اوبه واچوه اوبه راوباسه بیا یې د ګوتې هم څه کومه دوه قسم ته ځنه ګوتې نرمې دي حاجي صاحب ودرېږو کسا ما د تولد څه کېدای شي مخکې د لاس لومد و صحیح دی لاس مخکې لمدواله مهم نه دی ته څه اوس لاس مینځې دوباره بې څنګلې نه ونیسه ګوتې ساره پورې څې اوسې یعنی څنګلې نه بهتره څنګلې لږ پورته راشه څنګلې لږ پورته راشه ټیک دی اکثر انداسې د کوو خو بیا هم احتیاط دپاره رڅا دیزې پورې څه راغلی د لاس به بیا کار تغ کوې څې د ګوتو سارو کې به داسې وپیری مطلب وبسې ټیک دی ګرچې اوبه څه کوم یو نه راشي اخسا وځي خو خیر لاس وپیری په تېر که څه یقین د تحصیل شي د ګوتو سارو پورې زه ورسېدم ځنه کسان راشي چونکې مخکې لاس لومد و دغه ځي پورې راشي څنګه هغه پورې ما ورته څه څه وتې کلیه پورې مخ ته نه ځي بیا ځنه کسانو څه لاسو کې ګوتې دي د ګوتو ته لږ سوچ وکړئ ځنه ګوتې دوره ټوغې دي سختې دي څه هغه یې لاندې اوبه نه پرېږدي په کور یې ګوتې ته وباسې که ګوتې نرمه دی نو ګوتې وخوره وخور لږ یې مخکې کته دا څه ګوتې نه لاندې هم اوبه ته وباسې اندیشون سا چپای لاس دی هغه په کور دی همداسې ته ومینځې تا داسې تا وضو صحیح شي یو صلوات واسطه محمد و آل محمد باندې ما سو راسته خیم وضوی څه وکړو باتروم ته لاړو اوس دوباره وضو کوي نه وضوی لاړو که نه اوس دوباره وضو کوي څه لمانځه ټایم دی واجب نیت به کوي وضوی نشته محمد اهل بیت محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد خیر که اول وارې داسې وکړل صرف اوبه یې رسولې خو دویم وارې په کار دی دوباره کار ته یې وباسې اوبه مثلا که اول وارې ته داسې خو وکړل بیا په کار دی دوباره د اوبه کار ته وباسې چونکې موږ فقې په مطابق وضو کې به کار ته سي پورته به نه رسي دا خو اهل سنت طریقه ده چې وضو پورته کیږي هغوی پورته کوي ما ورته کار ته کوو خو دینه ورسته ماس یوله مسله ده ما ورته څه کوم یایو ځنه کسان یایي چې دا واجب دي که څه دا ما ورته صلوات یایو شهادات یایو اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له دا مو ځنډنو زمانونه زده کړي دي دوی څه حرج نشته څه ته یایي شهادات ویلاله صلوات ویلاله د خپل ځای کې ثواب اجر خدای وضو ذکر نه ده د تسلی وسو دی وضو ذکر نه ده وضو خپل ذکرونه دي چې هغه کتابو کې رغلي دي چې هغه ګرون نه دي چې شو کې پراپر کوي بقاعده کوي هغه ان شاء الله تاسو میاشت کې نه ټول زده کوي شي چهره خپل دی لاسو خپل دی ماس خپل دی مثلا لك اللهم بيض وجهي يوم تسود الوجوه ولا تصفد وجهي يوم تبيض الوجوه مثلا چهره د پاره د خپل ذکر ده خدایا هغه ورځې چې چهره سپینیږي مو چهره تور نه کی کومې ورځې خدایا چې چهره توريږي مو چهره سپینه وسته پروردگار قیامت ورځ د مثلا اشاره ده اللهم اعطني كتابي بيميني ولا تعطني بشمالي دا مثلا سو ولا ذکر ده خلاص ولا خدایا خلاص کی عمل نامه راکي دا ذکرونه دي څنګه شته دي تاسو بلیدلې ځنه دعاونو کتابو کې ځنه کې شته دي کلندرو کې دلته کچا توفیق وي وای خو بهر بازار مزور چې ته وخی دلته ولګوي ثواب د تاسو لپاره مردگانو لپاره څنګه لګیدلی مکه وضو ځایو کې څ خال کې تنا زدا کی یو صلوات واسطه محمد و آل محمد محمد و آل محمد ماسا کسه تو استفاده ده چې ماسا بکیږي ماسا اسار
څلور حصې دي. څلور حصو کې سار تقسیم دی. فرنٹ حصہ، بیک حصہ، خی طرف ته، چپی طرف ته. ماسا سار فرنٹ حصے باندې کیږي. مثلا سار څلور حصو کې تقسیم کی. د فرنٹ حصے کې څه کومې نه کوي، مطلب د فرنٹ حصے کې مطلب وخت څه درې څلور ځایو کې د ماسا ته کوای شي. ٹھیک دی، دې ځینې ته یې کوای شي. خو دغه ځای کې لکه مسله ته کوم څه ماسا څوره اندازې سره وکړي. ټیک دی، څوره اندازې سره وکړي کافي دی. خو احتیاط مستحب داسې ښیي چې یوې ګوتې برابر اوږدوالی، یوې ګوتې برابر ارکوشه، ٹھیک شو، اوږدوالی دی. او پلنوالی څه کومه دی؟ درو ګوتو برابر. مثلا که یو کس دا درې ګوتې داسې کېږدولي، دا شیرکوش ولو، بس دا ډېره ښکلې ماسه دی، مستحبه دی، بهتره دی، ثواب ورکې زیات دی. سوچ مې دی خبرې ته. د ماسې کې یوه غټه فاحشه غټه غلطي چې موږ کوو هغه دا دی چې اکثر تاسو ته ویلیا شوي دي ځنه کسان سار باندې ماسه نه کوي، لاس باندې ماسه کوي. یعنی سار ماسه یو څه دی، لاس ماسه بل څه دی. سار باندې لاس تیروله د دې ته ویلی شي ماسه. که چیرې سار لاس نه راتیر کړي دا ماسه نه شوه. سار څنګه؟ سار دا لاس داسې ورتېرېږي او دا سار م نیغ نیولی دی، سار م حرکات نه ور کوم، دا شی لاس خوروم. او که چیرې سار لاس داسې ونیسم داسې کوم نه، دا نه شوه داسې وایه. سار په کار دی نه وخورئ، بهتره دی څه لاس وخورئ. دوره درون سار خوروای شي خو دا سپک لاس وخوروه بهتره دی. خوب دیزی که مسئله دا دی چې ځنه کسانو ویښته کم دي، ځنه کسانو ویښته زیات دي. دغه ځای کې مسئله دی. او هېڅ چا څه ویښته کم دي چې هغه مثال دغه سار والا د مخ ته والا ویښته مخ ته نه راځي، دغه سیټ ته نه ځي، دغه سیټ ته نه ځي. لکه ما مثلا د اندوره دی مثال، دا ویښتون یا ماسه کېږي. صحیح شو. هېڅ چا څه ویښته زیات دي، اکثر یې موږ ځوانانو پیچکې پرېښلي دي. څه وخت څه یې ښځو کار و، اوس یې ځوانانو کار شو. خدای د نوره ترقي ورکړي. نه دا پیچکه څه مخ ته راځي، دا پیچکه څه دغه سیټ ته رسېږي. دې ځای کې ویلي شوي دي چې تو دغې پیچکې د ویښتونو ماسه نه کېږي. دې کې به پیرابلی ماسه به پستکي ته رسوي، ماسه پستکي نه کېږي، تو دغه ویښتونې نه کېږي. خو بله مسله دا دی چې خپو والا ماسه، دغې کې لږه مسله ته واضحه کوم. هغوی سیستني والا د اکثر مو کوو ده، لږ دینې ځان پوه کوئ. هغوی سیستني په مطابق خپې والا ماسه چې کومه دی، سار خپې د ګوتو سرونه ونیسه، ته به راځې د کوم ځای کې خپه بیلیږي دغه ځای پورې به کوې. جوړ څه کوم دی؟ جوړ یعنې ځنې دا خپې هډوکی چې کوم دی که نه، الواړ هډوکی دغه ځای پورې کوي. دوا شیونه دي، سوچ وکړئ دې باندې. خپې ماسې کې دوه شیو ډېر خیال وساتئ. یو خې ګوتو سرونه به نسې، ګوتو سرونه کوم ځای کې دي؟ دا نوک نه مخکې. یو کس ته مساله کړي وه، هغوی له څه هغوسې وله څه د خپې لاندې نه ونیسه ماسه. داسې ونه تړئ تاسو. یا دا د نه یم زه د یم چې د نوک نه مخکې څه کومه حصه دی که نه، سار خپو سرونه دغه نه دی یم کور ته ما اوسې کوزېږه. دغه ګوتو سرونه ونیسه، راڅه دغه چې کوم ځای کې خپه باندې جوړ دی بیلیږي دغه ځای پورې هغوی سیستنې څه ماسه به کوي که نه. د وکه صحیح نه دی. نوک د اوږ دی، بیا به هم نوک نه چې کوم لاندې پستکی دی که نه، اخته به رسېږي. غوټې غوټې والا ایدي اوږدوالی ټونګ، حاجي صاحب ویل ټونګ نه پورته چې د کوم ځای کې خپه بیلیږي. ټونګ نه به ماسه نه کوئ، قربان بشم. هغوی سیستني واضحه لیکلي دی ټونګ نه ماسه نه کېږي. ټونګ نه مخکې نور راځي دسته، یعنی چې کوم ځای کې خپه بیلیږي هغه ځای پورې ماسه دی. خو دینه دې ځای کې دا مسله ده ته عرض کوم څه صورت ایدي اندازات صورت دی. ای څه صورت اندازې کې بهتره دی، خو بهتره دی چې درې ګوتې مثلا چې وي درو ګوتو برابر. یا هغوی سیستني څه بهتره دی چې ټول ورغوی کېږدی بهتر دی. ټول ورغوي سه ټول خپینې لاس تېر کا. هغوی سیستني چې څه ټول ورغوي سه ټول خپینې لاس تېر کې، دا ډېره بهتره دی، ثواب دی ډېر زیات دی. دې ځای کې وا مسله ده ته عرض کم. ګرمه کې اکثر داسې کېږي چې انسان وضو کوي، مثال لاس والا غدې چې شي وچ شي، ماسې دپاره بیا چې وکړي کوم ځای نه اوبه راواخلي
او ځنه دي کې اوس غلطه کی لاسونه راخلي لاس نه به نه راخلي هغه سیستنی څه ګيري نه به راخلي دغه ځکه او شګيري والا او خلکو کمال کړي ده هیڅو ګيري نشتا سبا کوي مساله ده د قربان شو به ګيري والا خلکو ته یو پیغام ده هغه ده چې تو وضو لوړو حقیقت ده به ګيري والا خلکو ته یو مساله دغه ځکه جوړه ده چې کوم کسانو چې ګیره بیا نشتا هغه سر دوباره بیا وضو ونیسا چې ګیره د نشتا د وضو او به ختم شولې ګیری کې هغه چې ګیری ولا او به برخلي بل ځی ولا نشه رخصتای حتی چې بڼو ولا هم نه دی ویلي هغه چې نه صرف او صرف ګیری ولا دی دا مساله ده کسا چوت وضو نه مخ کې خپې منځلې دي کنه خپې لمدې دي دوا قسم ته دي که خپې دوره لمدې دي چې خپل لمدوله ماسه ولا لمدوله نه زیات ده نکیږي کچېری خپل لمدوله کم ده صرف نامه پوت شو تو دا پچینر وو اله خپا صرف نامه کې پوت نامو کې پوت شو لاس ولا لمدوله زیات ده دونی اثر کوي نو بیا پارک نه کوي لمدې خپنیا ماسه کیږي سو ویر صحیح بیا صحیح ده صبح رسیږي ها څنګه یې جسه دا یو د مسله صحیح ده بلا جبیره والا او تیمم ولا سبیل کوم چې ډیره غره ته تالته جبیره ده صحیح ده جبیره تیمم سبیل ذکر کو صحیح ده کسا د کوم اول مسله د سوکړه لکنه یم اکثر سوچ دا د کخپې مخ کې ومنځلې خو صحیح ده که مخ کې منو ومنځلې ورسته کمین زوم نو د اهل سنت ولا طریقه شو د موضوع بتلی نه ته مخ کې اخپې منځای شي سفارق نه کوي ته ورسته اخپې منځای شي سفارق نه کوي نور ته کوم حکم دی غاندا څه پټه ته کچيري پټه استکوای شسته که وضو پوکا نه کیږي بیا پټه بداله کی نوی پټه ولا گئی مثال کے طور پر مغنی جبیری والا وضو بکای غاز سبیل ان شاء الله عرض قوم تاسو ته پر صلوات واسطه محمد و ال محمد مزال کوای شوم کنه شم کوای ډیر کسونی څه نه مزال فرق نه کوي وضو کی کوای شي مو مخو منځل سنو منځل ما سي د فرض او سم کمرې ته نه وځم اکثر کسانو جرابې چولی دي هغه څه اوس ماسا ان نه وقوم کوټې کې پارک نه کوي سفار نه کوي یو قدم دوا قدم الاس قدم میور دای څلسو وبد سره خاتمي نشي وچی نشي ګيري وبد سوچی نشي وجود مکمل وسه لوړ شي لوړ شه مزال وک پار نه کوي څو قدم او کې وخله خو ډیر نه څتور کې خبرې کالج تر رسیدلې وي انداز یې کنه چې ډیر مزال باندې ورکی کوي گزارا پکور دی دو ډیره بهتره ده کس اخیری مسله دا ده تاسو خدمت کې عرض کوم چې یو کس وضو کړي او اکثر مو وختونه تیر شول مو اسپینګری شوی په ویریږي درنه چې وضو کړي او شته نشته وضو مشته نشته سپو خبره وکړه اکثر کس وضو کې ګرځوي ډیره خبره ده انسان حافظات یې ډیر غیر ثواب ده مو وضو کړي او نه بجې اوس 12 بجو دی اوس هم څه وضو کړي ده و نو نه شاکیا مې چې شاک دي چې وضو و نو هغه وضو نشته ته په دوباره وضو وکي یو صلوات واسطه محمد